عليكم السلام. تنجي ايوه ما جي كيف كاك بيرك ولا طبيعة السنغالي طبيعتكم منين خراب دي تفقت لناس يمتي سنجي لك مطلب يبتي خراب دي ناس تما سوزما سوزي كنا نو ولي سوزي بس نشت راسي اور اور راكي لكي دلي دي اور در كي لكي دلي دي كوتي تو خيجا كوتا كي روان سكي نو كوتي باني ولي عواو يخا بشي نا باوا باندې سکو چاوا دی وای وای دا وای اړه یخ شي کنه دا مې اخی کی تاسو دا به زه در وړم کوټې ته بس دا به نه نو اوم دا سی باوا خو نه شنه یخی زما سمغه ته کوټه پکاته نه ما تباول کې سنگ راکې نه ما په کې سنگ باندې سکی خو دا لري چې را مند کنه نه نه دا کی څه نه کو کنه ولی خو ته دې کار نه کوي څه نه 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 کوي ها کګه ده څه کګه نه ده ا نیغه دا خو نه دا کار نه کو اچھا سم کی ګوت یو خخه کونی کونی کون تیرا کاری نه دا کار به شادی کې بات کو کنه تا خو په دې شادی کې بات کی زما دا کوسو ام کونی دا کار کو کنه دا کوست دې کتا نور دې یار وخت ګرم دا سې سکار په کې پراتی دي سم تک سره ایا وخت په کې روټه پخې کسې نه روټه په کې نه پخو مستان دي دا دې خو دې پکې نه غو نو دا څنګه ته لوهار لور خو نه لوهار لوري مو کار سي ما دا څو نه غوول او غوول په نوم دي راته نه خو لستا سنوم دي زما نوم جانان دي جانان مطلب خپل نوم دي سموخي نو خو هاشمي کنه خو هاشمي ته خو لکه دا هاشمي باندې کار دم نه کیږي ها ولې نه کیږي ترا برابر شه کنه ته دا خو چر را پاسو لگا نه و چې نه را پاسو نه ان کله ویرا پاسی کونه کی ځان له وخی بیا ویرا پاسی چې کله ما سره ملاو شي بیا په نو ولې دوست ولې کوم ځکه کی متا سره نیم اسه نه کنه دا هو ته په ټلیفون خبرې کوي نه نو دا چې په ټلیفون باندې خبرې کوي نو بیا ملاوي کو کنه نه کنه اچ ته ما سره ملاو شي او خو ته مت دي کار کوي کنه اول با شي دینو ډرینک وسکو په ډرینک باندې سکی ډرینک جوس کې نه راغی سره شي دینو یا موسم بدل شي ای سر دی ولی بیا خلاصی گی نسو موسم بدل بدل شي وی دک کا سیگرت ہے تا خو سٹرنک یاد کو سیگرت ہے یاد ہے آو کنے نو سیگرت ہے و ڈرنک دا آر سبا وخی کنے تو خما تو سم پم خکا دی آو کنے زو خستان زیاد پم سم نمان زیاد اور بدل کی نی ولی تو دا اور بچے ہی سے صرف کس کی اور گرزوں اوف سالم تا نور دی دے کسر نو بس تا بس یا تا پخپل راش چکا ولی تا خو سویلی کی سویلی بنا کو ما ولی تا چندر بانی وشو ما خو چی تاوری دیدی و دا غین زیاد گرم ایتا نو بس خو چی بتا تا ما سر ملو شی بابا این زیاد پتا تو لگی خا آو کنا نا تا تم را گرم ولی نو بس تا تا کمارت کی سو سڑے نشتا جی تا یا خد سڑے شتا خو لکا خوٹی کار نکی کنیان دی کنی پا خپل وقت ور کری دی نو سی خوٹی کار نکی نو خر پا غان واچا وقت نو خر اگر تک توری کنامی نلگی نو سپین دی تا کابل نروڑو سی نو سپین نخر گونتیم پا گای گو چی تا غٹ گونتی تو پیگی ور سر خا دیر شوکی کنی گی خا سنگ شوکی کنی گی دیر بودی ور کری نستا عمر میں نے تو ورکڑی خط کنی چر گینا بلے زیادہ ورکی آنو آخو خود چی تراشی تل دا خود تزر تکونی دلتیو پاسم کنا بیا بتا تا پتو لگی بیا بے زان سر گرزی آو نا دا تا سو فکین گو دے دیر کو نو فکین کم دے تما سر کی اسی سر بندل غو سور ولی نو تو اس ما سر نجدی نہیں کنا نو بیا بتا تا پتا تنگی دے دے وقت خانو کنیزدیو من تام بانا کم دا کسی کریو خبرې خبر پس کړې وای تا ما څه خین تر کې دي پس کړې وای ما غوډې کې نه غوړې څه کو در باندې خت نه دي بس سې کوس کوس کې او خټه دي کار نه کوي وګوره ولې خوري را چې نه نه تم را ته کو نی غون دي ښکاری بس تا ته ټول د ځان په شان ښکاری بل څه ته کو نی کې ښکارم نو کما خو
خطبه دې سومره خلق ولا ورکړې ده چرګ نه بس تاله نه در کوم دا ښه خوته نیولې ده چې چلا غونتي دینه بده نه منی کړې بس ار چاله کوم خو تا باندې ځان نه خېږي ګوره که هم داسې اوچ به پاتې ښه ځان کښې به ګوتې وېر اغې سړی اوس سپی ګوره اصلې نه چې چېرته سپي را وړي نه نو ته سپی خو نه یې چې ما ته سړی اوس سپی یادې سپی به را وړې بولټیر سپی به را وړې نو خو زه تا ته لګېیم که نه نو ما ته خو لګیا خو دا کوف دې مه ورکوه هر وخت ای کوچه کوچه په مطلب پوهېږي ستاسو زبان کښې چې ورته وایي سکونګه سپای ای ته کوچه وایي ښه اوس پې پې شوې کوسکې دې ورکړم دا خبرې سمې بس په خوله لګېږي کوسکې دې ورکړم او خوټه دې پرتوګه بار نه روځي وبه دې غیم وایي کوسکې به دې ووایم چې څومره کونه به دې ورکړې ښه هغه د چرګې نه هم نه زیاته ورکړې بس ما ورکړې او ته اوس ما سره دا کار کوي که نه نه کوو ورک شه کونې تا چې غیم چېرته چرګه ولې نه غیم نو بس ځان کښې ګوتې وخه بیا ښه چې ما نه وي کوسکې لاړې ځه ورک شه چې چله خوټه سپي نه دې هم نه دې منې کړې نو بس په تا ځان نه غیم ښه خلق خو مې ډېر ولیدي خو ستا په شانې کچره ډمه مې نه ولیدي خلق ما ډېر لیدي خو ستا هم دې دا چېچر خوټې ما نه دي لیدلي ښه چې دا خوټې نه رالګېږي نو ته ما سره بېداو شه بیا پته ولګېږي نو ستا په دې میلاولو کښې مې دا لاس را ولې تا که سړي دا ګڅه خپه ووهي که ما سره میلاو شه نو تا ته به زه چان دین کتارې دین کتارې بس په خوله لګېږي او څه کار در نه کېږي چې دین کتار یم تا ته